د ګرانې تنگ عوامو د پاره یو غټه خوشخبری خان بابا یو غټ اعلان کړی دی لس لک روپۍ انعام ورکړي خان بابا وای کو پهلوان مردانه چا مال راوستو یا چا مال د غپت راکړه سبو لس لک روپۍ انعام ورکوم تاسو دا کلیپ وګورئ دغې نه پس بیا سو خبرې کوو السلام علیکم دا نننی میسج مې صرف د دوو پوینټونو دی نمبر 1 عوامو ته اپیل دی او نمبر 2 پهلوان مردانی ته حسنین نوم دی ورفه پهلوان مردانی اول خپل عوامو ته دا پهلوان مردانی دا پکچر دی ما سره د یو څو ورځو بدلته او ویډیو یو ول جوړ کړ اول به چې یو کول ته کې بیا مونږ بي عزتي ور وکړو مو هم تاکو ګاړې دې پاتې کړه یې پس بیا چې مونږ ته پته ولګې چې یاره دا خو مینټ دی یو ماشوم دی دا تل نه سوګون نه سوکالو ماشوم دی نو ما وی مې زه به زما پرې کړو ګاړه به دا واپس ورکړه جرګې پکې راوستې دغه بیا به وی زه به دلته تاسو سره ویډیوګانې جوړوم ما وی راشه پیج دې چلی ایډز میډز به وته اور چې ډالرې به ګټي زما په نومې د دنیا خلک ګټي دې بم پکې ګټي بیا چې بابا سره زما فرض ده چې دا یو ماشوم دی چې زه دغه طریقه وښیم زه دته دغه وښیم چې بهی دا کوه او دا مه کوه د هر هغه کار دی نه پس شورو په چې کوم ورته ما ویلو چې داسې کارونه مه کوه ما ته وایي چې ته زما استاد یې زه ستا شاګرد یم نو زه داسې شاګردان زما د سره نه دي پکار چې زه ورته یو چل کوم چې هلکه دا به کوې په سوشل میډیا او دا به نه کوې او دې به لګیا شي نو نور سم نه خو صرف خپله بې عزتي کوي خو په دې یو څیز کې ما لکه زما ایګو غټ شوې ده هغه څه چې دې یو پیره هغه ذیشان پسې کور ته لړ وال ټکول یو شی بل شی ورسره وکړل چونکې دا هغه زما خپل ریزنس دي هغه شی به نه ډسکس کوو بیا دې به دوباره هغه پسې تللی دی چې ما درته اومې چې هلکه که داسې حرکت به بیا نه کوې په دې ما په هغې وټکو اومې وو او ما ورته وویل چې ګوره که دغه سړی ما ته دونه ښکارې ده ده پسې بس ما خلک لېږلي وو زه به پسې تللی وم ما به دلته په زوره راوستی وو بس مه کوه د هغه پوه شه زه پوه شه دا خبرې ته مه کوه مونږ به انټرنیشنلی ځان تیارو دا واړه واړه چیرې نجونو دا لوکل سیزونه دی کې به نه انوالو کېږو ځکه اوس تا سره زما نوم انوالو شوی دی دوی زما د هغه پوهیولو نه واپس پېتلی دی اوس چې کله د که تاسو کتلي هغه ویډیو پته دي یو بل والي دي څه کړي ما خو ویډیو نه کتلې ما دا هلک وایي چې خان بابا بیا ولې تللی دی او ویډیوګانې وایرل شوي دي و راغلې دی یو ویډیو داسې راغلې ده نو زه په حال زه صرف ده ته دا خبره تاسو ټولو عوامو ته یو خبره کوم چې چا ما ته د حسنین عرف پهلوان مردانی د ده رپورټ راکړه چې خان چې پهلوان دلته کې دی هغه ته به زما له سایډه 10 لک روپۍ زه به هغه له 10 لک روپۍ ورکوم بلا د دې نه ویلو چې یاره پهلوان چې کوم دی نو کم ځای کې دی چې چا ما ته د ده پته راکړه چې دی کم ځای کې دی او دی صحیح که چې خان بابا دا دی زما نمبر ځان سره نوٹ کې 0310634495 چې چا ما ایس بم وته تاسو نه وایه ګوره که کم سړي وته نو کوم پرا کاږه نو بیا به د هغه م خیر نه صرف او صرف به دې تاسو پیدا کوئ او ما له به رنګ را کوئ مونږ نمبر یې ټریس کړي هر څه مو کړی فای هر څه د مونږ خو صرف او صرف دې ادارې چې نمبر یې بندې کړي دي واټساپ یې بند کړی دی لاسټ لوکیشن یې دا کالج چوک کولی دی اوس نشته الګ پټ شوی دی پهلوان تا ته بس هم دا بیا لاس پیغام که په خپله رالی خپله رانلی ما پیدا کړې نو بیا راته ښه پته ده پهلوان نو په خپله راشه او مه کوه په زرې پیدا کړه ځکه کو ما پیدا کړه نو بیا تا ته ښه پته ده نور زهی سم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو کتونکو زه عمران خان تاسو ګورئ پریا ټی وی ته ګرانۍ نه تنګ چې کوم عوام دي د هغې دپاره یو غټه خوشخبري ده او خاص کر کوم چې د مردان خلک دي خان بابا یو شاندار اعلان کړی دی خان بابا وایي کو پهلوان مردانۍ چا ماله راوستو یا دغه پته ماله چا راکړه لکه نه هغه 10 لک روپۍ ښودلې دي وایي دا به زه په انعام کې ورکوم یو ګولډن چانس دی هغه خلکو سره څوک چې غریبانان دي ګرانۍ نه تنګ دي او خاص کر کوم چې د مردان خلک دي 10 لک روپۍ به خان بابا تاسو له په انعام کې درکوي کو چا ولله د ګندلو سنډه راوستلو خان بابا چې کوم دی ډېر زیات غوسه دی خان بابا وایي ته ته ما ویل چې زه چې تاسو یم په هغې مطابق چې کوم دی کار کوه خدا چې کوم دی زما د وینا نه بغیر کار کوي یعنی زه چې تاسو یم دا د هغې الټا کار کوي خان بابا چې کوم دی پهلوان مردانی ډېر زیات غوسه دی هغه وایي چې ما ډېر کوشش وکړو اف آی آی کې مې رابطه وکړله سایبر کرائم کې مې رابطه وکړله خو د نمبر چې کوم دی بند دی او مکمل غیب شوی دی پته نه لګي نو مهرباني وکړئ دا ویډیو مخکې شیر کوي هغه خلکو ته ورسوي چې څوک د پهلوان مردانی پیژني او چې کوم ځای کوم صحیح کړو که نه لاس نیولی چې کوم دی خان بابا در ورسوي انشاءالله 10 لک روپۍ انعام بدل درکوي خان بابا چې کوم دی اعلان کړی دی او هغه غریبانو خلکو لپاره یو چانس دی
خپل غریبی چې کم دی ختم کی زکه چې لس لک روپۍ د غریبانو لپاره ډېر شه دی خر مبا سره پی سي ډېر ویزه دا منم خو غریبانو چې کم دی پی سي نشته دی ګرانی دا او لس لک روپۍ چې کم دی غریب لپاره ډېر شه دی نو مهربانو کې دا ویډیو مخکې شیر کړئ او چې دا پهلوان مردانه تاسو کم ځای کې صحیح کړئ کنه نو خان بابا سره رابطه وکړئ په دغه ویډیو کې خان بابا خپل نمبر هم ویلی دی او دا تاسو ته ښکاري چې کم خلک پهلوان مردانه نه پیژني کنه هغه به ځان ته پیکج نه کوي هغه سره به ایم بي نه وي دا ځنه هم دا پهلوان مردانه وي چې تعارف محتاج نه یم چې څوک مې نه پیژني کنه هغه سره به موبایل کې پیکج نه وي یا به هغه ایم بي نه کوي یا به غریب وي نو مهرباني وکړئ دا ویډیو مخکې شیر کړئ او دا پهلوان مردانه چې کم تاسو ته په سکرین باندې ښکاري تاسو تاسو کوم ځای کې موږ نه کنه نو خان بابا سره رابطه وکي او لس لک روپۍ انعام چې کم دی دا حاصل کړي دا ویډیو مخکې شیر کړئ او د غریبانو خلکو ته خامخوره سوي چې کوم ځای کې پهلوان مردانه ویني نو خان بابا سره رابطه وکي ډیره مهرباني.